که چې سواد کشیدګي وه په سواد کې قدرتي آفات راځي په دې کې چې کم بچي شاید دغه شیو یتیمانان شیو نو هغه هم په دې اداره کې دي. ما اورېدلی دي چې د 800-900 پورې یتیمانان بچي په دې اداره کې اوس هم موجود دي. السلام علیکم، زه شیرین زاده یم. نن د یتیمانانو په حواله سره ستاسو سره دوه خبرې شریک کوم او هغه دا دي چې یتیمانان بچي چې څومره دي نو هغه زموږ د ټولو په شریکه دي. خپل کور فاونډیشن، خپل کور ماډل سکول دا په سواد کې د یتیمانانو د بچو په حواله سره یو ډیره غټه او اهمه اداره ده. ما اورېدلی دي چې نن سبا هغو ته مالی مشکلات دي. نو راځئ چې موږ په جمع باندې څومره چې ما څوک اوري یعنی نو هغه ټولو ته زما اپیل دی، خاص کر اوورسیز پاکستانو ته چې هغه د دې ادارې سره خپل لاس اخلاص وکړي. دا غو ښه تربیت زمونږ د ټولو په شریکه باندې حق دی. هر سړي له پکار دی چې په خپل بس مطابق د هغې یتیمانانو بچو سره په سطح باندې اخلاص وکړي. د هغو ته په دې سکول کې په دې اداره کې ښه تربیت، ښه جامه پایزار، ښه کتابونه، ټول سہولیات ورته مهیا کیږي. نو زما په خپل خیال زه چې هم کله دې ادارې ته تللی یم او د دې کورج زه کومه نو ما په دې کې ښه ماشومان ولیده چې هغه یعنی بهترین صلاحیتونه په هغو کې ورسره دي. د دې نه علاوه د دې ادارې کسان چې څومره دي یعنی د دې نه چې کم فارغ شوي دي هغه په ښه پوسټونو باندې مطلب دا دی په دنیا کې او په پاکستان کې خدمات ورکوي او د دې د خپل سواد او د خپل خاندان او د خپلو خلکو نوم روښانه کوي. نو دا زموږ د ټولو په شریکه باندې ده ذمہداري ده چې موږ د دغه خلکو او ماشومانو مدد وکړو. د دې نه علاوه یو بله خبره دا هم کومه چې سواد کشیدګي وه په سواد کې قدرتي آفات راځي په دې کې چې کم بچي شاید دغه شیو یتیمانان شیو نو هغه هم په دې اداره کې دي. ما اورېدلی دي چې د 800-900 پورې یتیمانان بچي په دې اداره کې اوس هم موجود دي او مزید ورته هم راځي. نو موږ له پکار دی چې په دغې حوالې سره موږ د دې ادارې مرسته وکړو. घर, ऑफिस या हर जगह बआसानी अपने मोबाइल ईजी पैसा ऐप पर अपनी ज़कात व अतियात भेजने का तरीक़ा। ईजी पैसा ऐप ओपन करें और मेनू में डोनेशन पर क्लिक करें। मुख्तलिफ दी गई चैरिटी इदारों में खपलकोर फाउंडेशन पर क्लिक करें, फिर अपनी मर्ज़ी का रकम दर्ज करें और डोनेट नाउ पर क्लिक करें। आखिर में कन्फर्म पर क्लिक करके अपनी ज़कात व अतियात भेज दें। पाकिस्तान में या पाकिस्तान से बाहर ममालिक में रहने वाले मुखय्यर हज़रात अपनी ज़कात व अतियात खपलकोर फाउंडेशन की दिए गई ऑनलाइन बैंक के आईबान पर भेज सकते हैं।